څنګه کولای شي تاسو چې خپل فیسبوک آی ډی بالکل دغه رنگ سټایلش جوړ کړئ. که زماره فیسبوک دا اکاؤنٹ تاسو ته ښکاری نو دلته تاسو وګورئ کم پروفایل پکچر چې لګیدل کم بایو چې لګیدل کم سټایلش نوم چې پکې مال لګولې ده نو تاسو څنګه کولای شي چې دغه سیټینګ خپل هم د فیسبوک آی ډی کی وکړئ. قدرمنو ډیره اسانه طریقه دا ډیره خوندوره طریقه ده. تاسو ډیر په اسانه طریقه سره دغه شانت خپل آی ډی چې د فیسبوک سټایلش جوړول شي. نو قدرمنو دغه طریقه به درته ویډیو کې راخایم. ویډیو را سره تر اخره وګورئ، ویډیو سکپ کوئ مو. خو دنه مخکې اډوکیشن راز ده تر اوسه پورته زمون ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل یې سبسکرایب کړي. دا سبسکرایب کړئ خو کې د غنټې نشان هم کلیک کړئ چې زمونږه نوې ویډیو تاسو ته په خپل دی درسي. د لپاره به سیمپل یو اپلیکیشن په کارو، اډوکیشن اپلیکیشن به تاسو ته په کارو. هم دا اپلیکیشن لینک مونږ تاسو ته په کمنټس او ډیسکریپشن کې راکړل دي. تاسو والته نه دا اپلیکیشن سیمپل خپل موبایل ته را ډاونلوډ کړئ. ڈاؤنلوڈ کریں تاسو په داسې شان یو انټرفیس راشي. دلته کې تاسو وګورئ اولنې آپشن تاسو لره کړل دی فیسبوک سټایلش نیم میکر، مطلب د فیسبوک کم سټایلش نوم چې دی هغه به تاسو څنګه جوړوي. سمپل دلته یور ټیکسټ یو آپشن تاسو ته ښکاري، په دې به تاسو کلیک وکړئ. وس تاسو خپل آی ډی څنګه جوړوي په څه نوم باندې هغه به ولیکئ. ورسره ورپسې دی کنورټ ټیکسټ. وس دلته کې تاسو وګورئ هغه ټیکسټ تاسو سره مکمل کنورټ شو. دا وګورئ دلته کې خسته خسته نومونه رالو. وس تاسو دې ځګینه تاسو کاپی کړل. دا وګورئ ټیکسټ کاپی ډیو آپشن تاسو ته راغی. صحیح ده، دا راغی. اوس دلته کې چې کله خپل فیسبوک د اکاؤنٹ له تاسو راشي واپس، دلته کې تاسو وګورئ ایډیټ پروفایل یا ایډیټ بایو یو آپشن تاسو لره واغستو، په هغه به کلیک واخلئ. دلته کې که تاسو کم یو بایو چرته کې وی هم هغه به لدیز گینه تاسو کوي ریموف کوي. دلته کې دا اوس وګورئ سیف، دا تاسو بایو ولګی. دلته وګورئ صحیح ده، اوس په تاسو ته پته ولګي د لاندې نوم تاسو ته بخکاري څومره سټایلش نوم ولګېدو. اوس ته دې سره سره یو بل آپشن هم په دې کې تاسو لراکې ټیک تا، یو بل سیټنګ پکې هم تاسو سره شته. دغه دی فیسبوک کیپیټل نیم میکر، مطلب فیسبوک کې چې کم غټو حروف کې خپل نوم چا لیکلی وي هغه شانتي نوم تاسو څنګه لیکلی شي. سمبل دلته کې به تاسو خپل نوم ولیکئ ټیک تا په وړو الفاظو کې. دا به تاسو سره ټوټلی مطلب کیپیټل ته واوړي، غټ لفظونو کې به واوړي. اوس که تاسو زما د آی ډی لاندې نور سرچ کوئ تور تاسو نور راشي نو دلته کې ډېره ښایسته ښایسته بایوس چې دی ما لګولې دي. دا اوس تاسو څنګه کولی شئ، دلته کې سمپل یو آپشن تاسو لرا کړی دی ایډیټ پبلک ډیټیل باندې به تاسو کلیک واخلئ ټیک دا. دې سره چې تاسو کله راشي ایډیټ یور اباؤٹ انفو، دې کې سمپل دیزی کې راشي دلته ور ایکسپیرینس به تاسو فری دی. سمپل دیزی کې نه به تاسو دا سلیکټ کړئ ټیک دا. چې سلیکټ کړئ دا به تاسو راوړئ، دا به تاسو خپل فیسبوک اکاؤنٹ کې دغه طریقې باندې سیف کړئ. دا چې کله تاسو سیف کړئ د دې نه تاسو بیک راشي دا وګورئ دلته کې دا به تاسو آی ډی کې ایډ شي. نو په دې طریقه تاسو کولی شئ، اکثر ملګري زیات تپوس کوي چې موږ خپل فیسبوک آی ډی څنګه وی آی فی کولی شو، څنګه سټایلش جوړولی شو. نو په دغه طریقه تاسو دغه هر څه کولی شئ. درمنو دا نوی ویډیو امید لرم چې خوښ شي به، که خوښ شي وی لایک کړئ، چینل سبسکرایب ول مهروي ملګرو سره شیر کړئ. تر بلې ویډیو ته خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ. خدای په امان.